تنکی بچی قیمی شو زب کل ورزم او یا پس ورشا یا می پریگدا زب خپل ورزم او تور پلاس دغ ظالم دغ دلل ورزم. فلسطین په دې باره کې یو نوی نظم زه د نړۍ د مسلمان نه یو پوښتنه کوم زه د نړۍ د مسلمان نه یو پوښتنه کوم او دغه پوښتنه تش د خولې نه نه د زړه نه کوم او دا نن چې ستاسو قتل عام کیږي دا ولې کیږي دا نن چې ستاسو قتل عام کیږي دا ولې کیږي دا چې قتلونه ګام په ګام کیږي دا ولې کیږي او توهین چې ستاسو د امام کیږي دا ولې کیږي او توهین د پاک رب د کلام کیږي دا ولې کیږي. نو کته د رب د آیاتونو نه تېروتی نه وې نو ته به د ظلم د چکۍ نه لاندې وتی نه وې. نو ستا مسلمان نن د یهودو دروازو کې پروت دی ستا مسلمان نن د یهودو دروازو کې پروت دی قرآن پریښی دی د کفر په تیارو کې پروت دی او پروای نشته که د رور مړی خپو کې پروت دی او چې رښتیا وایي د هغو نوم لیونو کې پروت دی. نو چې درته وګورم په ذهن کې مې سوال پیدا شي نو تاسو به هله په ځان پوه شئ چې دجال پیدا شي. اسرائیل ته لږې خیرې کومه امین به راسره ووایې خدایا څه قهر د دې ظلم په بلا راوله خدایا څه قهر د دې ظلم په بلا راوله یا پې د عاد او د سمود هغه هوا راوله او یا ابابیل په دې لښکر د ابرهه راوله او یا مسلمان کې لږ غیرت راوله سا راوله او د نن فرعون پسې خالقه څوک موسی راوله. نو راته ښکارېږي تا په ژوند چېرته جړلي نه دي راته ښکارېږي تا په ژوند چېرته جړلي نه دي او ستا د غرور پیټ پیټ سټونه چارې بلې نه دي او ستاسو سرونه په نیزو کې چا ټومبلي نه دي او تا د الله اکبر چغې اورېدلي نه دي. نو مسلمانان ټوکړي ټوکړي شو زه به کله ورځم مسلمانان ټوکړي ټوکړي شو زه به کله ورځم تنکی به چې قیمې شو زه به کله ورځم او یا پسې ورشه یا مې پرېږده زه په خپله ورځم او توره په لاس دغه ظالم دغه دلله ورځم. څه چې یې وکړو هغه وشو خو چې نور ونه کي څه چې یې وکړل هغه وشو خو چې نور ونه کي او مسلمان نه دی چې تپوس د مظلوم رور ونه کي مسلمان نه دی چې غیرت په خپله خور ونه کي او مسلمان نه دی د ظالم سره چې زور ونه کي. نو دا چې په منګه باندې جوړ دی کم غوبل وجاړم درته کشمیر که فلسطین که په کابل وجاړم او دا چې تنکی ریجیږي کم ګل وجاړم او خدایا پردي غمونه وجاړم که خپل وجاړم. او هغه منصف امریکا دغه منصف چې د انصاف داوداري کوله په ما او تای د سرونو جواري کوله او چې هره لوبه یې په شان د مداري کوله او نن چې خورشیده مسلمان ته په ټکر ولاړ دی نو فرعون هم دغه دی په سر کې چې یې ښکر ولاړ دی. ډېر ډېره مننه.